بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید لرم چې خبره زمون سره د بایولوژي کلاس 9 چپټر نمبر 3 چې دا شروع ده اور آل زمون سره چې څومره هم وس انلاین لیکچرز چې کوم مونږ کړی دي دا غي دا 15 نمبر لیکچر ده. خپل ټاپک لرازو زمون ټاپک ته هیرارکی اف کلاسیفیکیشن سره خانه هیرارکی اف کلاسیفیکیشن د دې نه مخکې مونږه کلاسیفیکیشن چې دا مونږه ډیفاین کړو چې کلاسیفیکیشن څه ته وایي دا غي چې دا غي بیسس سری دا غي امپورټنس سره او دا غي پرنسپل سری هغه سری. امید لرم چې تاسو ته یادي. وس کته تاسو ته یادي نو د هغه نه پس زموږ ټاپک راځي هیرارکی اف کلاسیفیکیشن راځي چې دا از د کو. Carlos Linnaeus proposed a system of different ranks or levels for the classification of organism. Carlos Linnaeus چې دا یو سیستم چې په 1758 کې یو سیستم پروپوز کړو پیش کړو کوم چې سوخانه اغا د ارګانیزم د کلاسیفیکیشن د لپاره مختلف رینکس مختلف لیولز صحیح ده د مختلف لیول چې هغه یو سیستم د چې هغه پیش کړو. Was these ranks are called taxa. دا د رینکس ته څه نوم دی ته taxa وي او singular د taxa سره د دې singular د taxon. The taxa are arranged like a ladder from larger and more general to smaller and more specific. Was دا کم دا taxa چې کوم دا دای په کم دغه کې دای په کم شکل کې چې ارینج کړو دای د لیډر یعنی د اندرپای په شکل کې یعنی د سیړی په شکل کې ارینج کړو. دا وګورئ کنه from larger and more general to smaller and more specific لکه ډومین دی صحیح ده. ډومین چې دا هایست رینک کې راځي یا زموږ سره کینګډم دی صحیح ده. کینګډم بیا پایلم دا غینه لاندې راځي بیا پایلم چې دا غینه پس دا غینه لاندې چې کلاس راځي بیا آرډر دی بیا فیملی بیا جنس دی بیا شریخانه سپیشیز دا مخته مونږه فردر چې یو یو به مونږه ډیسکس کوو سبق او خانه ډیسکس کوو به. دا د مسره هیرارکی اف بایولوژیکل کلاسیفیکیشن دی. سپیشیز مونږ په دې ترتیب سره سټډي کوو. مونږ دا سمال نه چې مونږ به لارج سایت ته ځو ټیک ده. سپیشیز مونږ به ډیسکس کوو بیا به جنس وپیژنو بیا به فیملی وپیژنو بیا به آرډر وپیژنو بیا به کلاس وپیژنو او بیا پایلم او دا غي نه پس مونږه کینګډم وپیژنو. سپیشیز څه ته وایي؟ A biological species is a group of organisms that can reproduce with one another in nature and produce fertile offspring. Manga dasi define cow species che a group of similar organism या a group of organisms that can produce with one another या a group of organisms that can interbreed with one another and produce fertile offspring. هاغه گروپ ته ارګانیزمز هاغه یو گروپ کم چې بالکل یو شانی او هغه سکی خانه هغه خصوصیات سي چې د یو بل سره انټربریډینګ کولای شي نوې نسل پیدا کولای شي ریپروډکشن کولای شي صحیح راخانه او دا غي په نتیجه کې سکی چې دا غي په ریپروډکشن په نتیجه کې فرټایل اف سپرینګ پیدا کی نو داسې قسمه دغه ته مساوي ته مونږ وایو سپیشیز ورته وایو. پوښوي خانه فار ایگزامپل هیومن بینګز دا یو سپیشی ده ٹھیک شو. د دې نه علاوه که تاسو بفلو ته وګورئ منکی بیا پای کې مختلف ټایپس دغه شانته چې لکه کومنګا په پلانټس کې چې مونږ دغه والو ټرنپ یا کیبج وغیرہ چې مونږ والو دا ټول سي دا سپیشیز دي. بیسک اینڈ سمالست یونٹ اف کلاسیفیکیشن دا سپیشیز کم لیول له کم یو رینک ته دا بیسک او سمالست یونٹ ته کلاسیفیکیشن پوښوي خانه دا د ټول سمالست unit ته د classification. They have the same number of chromosomes in their nucleus. و species بسای species چې مونږ کوم ارګانیزم یې مونږ وایو دا یو species ده نو د یوې species چې څومره ممبرز دی بسای دا هغه ټولو کې په نیوکلیس کې چې پای کې با کروموسوم نمبر چې دا بسای دا با یو شانی لکه فار ایگزامپل هیومن بینګز دی نو د هیومن بینګز په دغه کې دی په سیل په نیوکلیس کې چې خانه 46 نمبر اف کروموسوم موجود دی.
Individuals belonging to different species of the same genus cannot interbreed nor can produce fertile offspring. او د مختلف سپیشیز دی خو جنس یو دی سیده خانه وخت مخې ته موږ جنس ومیز د کوچېره جنس څه شی دی نو که دی چې دی د یو بل سره څه کوي کولی شي خانه د یو بل سره انټربریډینګ نشي کولی نه دی فرټایل افسپرینګ پروډیوس کولی شي فرټایل افسپرینګ مینس چې کم څه کوي کم چې مطلب بیا نور نسل چې دی هغه فایده کولی شي په هغو کې دا صلاحیت موجود چې خپل نسل چې دی هغه سیوا کړي نو په هغو کې دا صلاحیت بیا موجود نه وي که د یو جنس دغه دی خانه سپیشیز دی ډفرنټ سپیشیز دی او یو بل سره انټربریډ وهم کی فار ایگزامپل نو دی چې دی فرټایل اپسپرینګز نشي پروډیوس کولی البته دغه چې دی یو بل سره انټربریډینګ د ډفرنټ سپیشیز چې دی هغه هم نه کیږي علاوه د انیملز نه انسانانو کې خو سره هم ممکن نه دی دا زموږ سره سپیشیز دی ایگزامپل دی ټرنپ ته کیبیج دی دا زموږ سره د سپیشیز چې د ایگزامپل دی ټرنپ جدا یو سپیشي ده سیده کیبیج چې دی ګوپی او ټرنپ چې دی ټیپر دا جدا جدا سپیشیز دي راځئ چې اوس جنس زده کړو ښه جنس څه ته وایي راځئ چې دا زده کړو موږ وایو a group of related species a group of related species لکه څنګه چې تاسو د بر سلایډ کې دا ویل چې کیبیج یو وی او ټرنپ یو وی نو دا ټرنپ چې دی دا یو جدا سپیشي وه او دا کیبیج چې دی دا یو جدا سپیشي وه اوس اگزامپل راځو موږ وایو چې group of related species is called genus د یو ریلیټډ سپیشیز مین یو شان مطلب خصوصیات پکې دی یو بل صحیح ده داسې سپیشیز چې هغه د یو بل سره ریلیټډ دي هغې ته مونږ څه وایو هغې ته مونږ جینس وایو فار ایگزامپل مسټرډ مطلب مونږ چې ورته څه وایو مونږ ورته شړشم وایو کیبیج ګوپي او ټرنپ صحیح شو خانه څه شی ورته وایي ټیپر دا د یو جنس سره تعلق لري او د جنس نومي سره براسیکا دا د براسیکا جنس سره تعلق لري دا جدا یو سپیشي ده مسټرډ کیبیج جدا یو سپیشي ده او ټرنپ چې دی دا جدا سپیشي ده صحیح ده خانه او دا د یو جنس سره تعلق لري د کم جنس سره د براسیکا جنس سره لکه مونږ چې څنګه الته وې چې ډیفرنٹ سپیشیز اف د سیم جنس نو دا ډیفرنٹ سپیشیز دي کنه د یو جنس چې دی ډیفرنٹ سپیشیز دي دا خبره الته مونږه وکړه دلته تاسو هم زده کړه نیکسټ راځي د سره په جینس پسې بیا راځي فیملی څه ته وایي ا ګروپ اف ریلیټډ جنرا ریلیټډ جینس چې کومي د جینس بیا دغه چې دی پلورل سره راځي جنرا راځي صحیح ده خانه نو د ریلیټډ جنرا چې کوم ګروپ ته هغې ته به څه وایي هغې ته به فیملی وایي فار ایگزامپل براسیکیسي زموږ سره یو فیملی ده صحیح ده براسیکیسی یو فیملی ده دا پلانټس فیملی ده او کم پلانټس دي خانه په دې کې فلاورینګ پلانټس راځي بل یو پکې پویسی فیملی ده دا صحیح ده خانه نو دا زموږ سره یو فیملی ده دا موږ اگزامپل اخیستی براسیکیسی او براسیکیسی فیملی کې چې څومره هم فلاورینګ پلانټس دي هغه په دې کې راځي د دې نه علاوه چې کوم بیا نور پلانټس دي نو په نور فیملیز کې راځي ټیک شو خانه بیا آرډر دی نو آرډر څه ته وایي ا ګروپ اف ریلیټډ ارګانیزمز ا ګروپ اف ریلیټډ ارګانیزمز واز د ریلیټډ ارګانیزم چې دی د هغې ګروپ ته څه وایي هغې ته وایي آرډر صحیح ده خانه اوس براسیکیلز چې کوم دی دا زموږ سره یو آرډر دی په دې کې چې دی لکه اوس براسیکیسي فیملی ده یا پویسي فیملی ده یا نور فیملیز چې کوم دي د پلانټ هغه ټول هغه بیا سره هغه په دې آرډر کې به راځي ټیک شو خانه وس کلاس پس ته وایي نو ا ګروپ اف ریلیټډ آرډرز وس ریلیټډ آرډرز دي براسیکیلز دی او آرډر دی د نه علاوه نور کم آرډرز چې موجود دي هغه سری د پلانټس هغه چې کوم راوالو نو هغه به صحیح هغه ټول په شریکه باندې بیا په کلاس کې راځي او کلاس چې دی موږ سوو ا ګروپ اف ریلیټډ آرډرز د ریلیټډ آرډرز ګروپ ته څه هغه ته وایي څه کلاس یعنی ډایکاټیلیډنز هم سره د دې چې د دې براسیکیلز چې کوم دی د دې کلاس سره ډایکاټیلیډنز وس ډایکاټیلیډنز څه ته وایي کله چې هغه تخم کوم چې په دوو حصو کې ډیوایډ کیږي لکه فار ایگزامپل چولی ته تاسو وګورئ تاسو چې هغه دا کوي نو ماته شي په دوو حصو کې ډیوایډ شي شوپړ په دوو حصو کې ډیوایډ شي دغه قسمه تخم ته مونږ وایو څه شی ورته وایو خانه دې ته وایي ډایکاټیلیډنز صحیح ده او کم چې هم ډایکاټیلیډن تخم والا بوټي دی هغه ټول پسې کې راځي نو هغه په دې کلاس کې راځي ټیک شو فیملیز یا اډرز به د هغې جدا جدای اډرز به جدای خو هغه اډرز ټول بیا راځي پسې کې په دې کلاس کې راځي اوس زموږ سره راځي
پایلم. ټیک شو خانه. پایلم بس ته وای ا ګروپ اف ریلیټډ کلاسز. صحیح لکه کلاس مونږ سوې خانه مونږ د براسیکا نه شروع کړو بیا مونږ کلاس لرالو چې کلاس سره راغې کلاس دې ډای کاټلیډن نو دغه کلاس چې دې د دې سره ریلیټډ نور کلاسز دغه قسمه پلانټ سره ریلیټډ چې کوم کلاسز دي نور هغه په شریکه باندې جوړي هغه پایلم جوړي او د دې کاټلیډن چې کوم د سره ډای کاټلیډن چې زموږ سره کوم د دې کلاس پایلم بسای پایلم بئی سپرمیټو پایټا سب کمیو پایلم بئی سپرمیټو پایټا او د کی کم پلانټس دي سیډ پروډوسینګ پلانټس په دې پایلم کې راځي. بیا راځو کینګډم لا مونږ وایو چې کینګډم څه ته وایي ا ګروپ اف ریلیټډ پایلا وست ریلیټډ پایلمونه دي مختلف پایلمونه دي. ټیک شو خانه مختلف پایلمونه دي هغه په شریکه باندې جوړ هغه په شریکه باندې په یو کینګډم کې شامل دي هغه کینګډم بسیا کینګډم ته مو وایو کینګډم پلانټ دا زموږ سره د دې پلانټس کینګډم دي څومره چې پلانټس دي هغه ټول څومره چې فیملیز دي څومره چې فایلمونه دي هغه ټول په شریکه باندې سوی هغه په یو کینګډم کې شامل دي هغه کینګډم کم یو دی کینګډم پلانټ دی. صحیح ده. اټ از دی هایست رینک اف کلاسیفیکیشن سیستم او دا کینګډم چې دی زموږ سره د کلاسیفیکیشن هایست رینک دی. ادینه بر بیا بلومي ډومین په کوم شته البته مونږه د اوسه پورې دا از د کړه ډومین به هم ان شاء الله مخ ته مونږه از د کو. ټیک شو د دې پورې زمونږ دا ټاپک ته نه امید لرم تاسو په شي خپل فیډبیک هم راکوي مشورې هم راکولای شي. ټیک ده خانه لیکچر کې کم ځای کې تاسو وایي چې موږ په دې طریقه باندې خپوي دی شو یو نوې طریقه تاسو ته معلومیږي نو هغه نو مون خبرولای شي او د سبب ان شاء الله د یو نوې لیکچر سره ملاقات کیږي دا غي پوره خپل خیال ساتي او موږ په دعاګانو کې یاد ساتي د الله پامان.